دیالو یو بخون کی خدای په نامه السلام علیکم. په اسلام کې ځانمرګي بریدونه ناروا دي، خو د طالبانو بریدونه ځانمرګي نه بلکې فدایي بریدونه دي. د کوټې شورا مهم غړی او د طالبانو ډلې پیژندل شوی څیره معتصم آغا جان د لومړي ځل لپاره له تولونیو سره مرکه کړې ده. ښاغلی معتصم وایي که چیرې د سولې په خبرو اترو کې ښکېلې خواوې صادقانه عمل وکړي، افغانستان به سولې ته لار پیدا کړي او طالبان چمتو دي چې له افغان دولت سره خبرې وکړي. د طالبانو د کوټې شورا مهم غړی معتصم آغا جان وایي که چیرې ټولې غاړې په اخلاص او رښتینولۍ سره خپلې هڅې پیل کړي، زه باور لرم ډېر ژر به هېواد ته سوله راشي. معتصم آغا جان طالبان په ټول کې په دوو برخو ویشي، تونلارې او منځلارې طالبان. منځلارې تر ډېره د سولې خبرو ته لیوالتیا لري. د طالبانو دغه لوړپوړی سیاسي چارواکی د قطر دفتر په تونلارو طالبانو پورې تړي، خو آیا طالبان په افغانستان کې بیا د اسلامي امارت د رامنځته کولو په لټه کې دي؟ معتصم آغا جان وایي زه د اسلامي امارت پر بیا ځلې رامنځته کېدو ټینګار نه کوم. زه په دې باور یم چې داسې حکومت باید جوړ شي چې د افغان ملت پر ارادې او غوښتنو ولاړ وي. ښاغلی معتصم، ټول هغه بریدونه چې ملکي خلکو ته پکې زیان رسیږي د منلو وړ نه ګڼي او افغان ځواکونو ته د کفر د کلمې کارول سم نه بولي او د دغو ځواکونو پر مسلمان والی ټینګار کوي. معتصم آغا جان زیاته کړه په اسلام کې ځانمرګي بریدونه ناروا دي، خو د طالبانو بریدونه ځانمرګي نه بلکې فدایي بریدونه دي. طالبان له ځان څخه د دفاع کولو ته اړ دي، ځکه دوی ته په هیواد کې د ژوند کولو حق نه ورکول کیږي. له همدې امله دوی ځانمرګي بریدونه ترسره کوي. زه شاپور بختیار مو تازه تودی خبرې خبرونه لیدونکی یاست. په دې خبرونه کې را سره میلمانه دي د ملت ټولنې مشر ډاکټر طوفان وزیری، لیکوال او د سیاسي چارو کارپو ډاکټر فیض محمد زلان او د ولس چرګې پخوانی غړی عبیدالله اڅکزی. تاسو ټول ستړي مشئ، بس بخیر راغلی. مخکې له دې نه چې په بحث پیل وکړم، پام وکړئ په دې اړه لنډ چمتو شوي رپورټ ته بیرته به خبرونې ته ادامه ورکړو. معتصم آغا جان په یو لړ څرګندونو کې د سولې په اړه خبرې کړي او تر ډیره یې د سولې په رامنځته کېدو ټینګار کړی دی. بندون ته د سولې د خبرو د رسیدو په اړه له ټولو باورونو سره سره د طالبانو دغه لوړپوړی سیاسي چارواکی د سولې د خبرو په اړه هیله مندي څرګندوي او مثبتو پایلو ته د دغه بهیر رسیدل د ټولو لوریو په صادقانه کړنو پورې اړوند ګڼي. د افغاني معزلې او د افغاني کشالې اړوند او شکل لوري که ټول دا عزم او اراده وکړي او ټول په دې باور باندې چې په اخلاص، صداقت او رښتینولۍ باندې هڅې او کوششونه پیل او شروع کړي او په دې بهیر کښې مخلصانه اقدامات اوچت کړي، فکر کوم چې په افغانستان کښې ډېره ژر یو ملي سوله روغه او ملي وحدت ممکن دی چې رامنځته شي. معتصم آغا جان طالبان په ټوله کې په دوو برخو ویشي، توندلارې او منځلارې. منځلارې تر ډیره د سولې خبرو ته لیوالتیا لري. د طالبانو دغه لوړپوړی سیاسي چارواکی د قطر د نمایندګي دفتر په توندلارو طالبانو پورې اړوند بولي، خو آیا طالبان په افغانستان کې بیا د اسلامي امارت رامنځته کولو په لټه کې دي؟ زه پر اسلامي امارت باندې هم یعنی اصرار او ټینګار نه کوم چې خامخا دې په افغانستان کښې اسلامي امارت جوړ شي او د طالبانو د اسلامي امارت په چوکاټ کې یا د هغه پر بنیاد باندې یو حکومت رامنځته شي. زه ودې ته ژمن یم چې باید په افغانستان کښې زموږ د اسلامي ملت د ارادې سره سم یو نظام رامنځته شي. ښاغلی معتصم، ټول هغه بریدونه چې ملکي خلکو ته پکې زیان رسیږي د منلو وړ نه ګڼي او افغان ځواکونو ته د کفر د کلمې کارول سم نه بولي او د دغو ځواکونو پر مسلمان والی ټینګار کوي. انتحار چې دی هغه واقعا په اسلام کښې جایز نه دی. یو انتحاري بریدونه دي او یو طالبان د طالبانو بریدونه دي. طالبانو هغه بریدونه دي چې هغه دی او مسلمانان فدایي بریدونه ورته وایي. هغه انتحاري بریدونه موږ نسو بللی. په لحاظه دا چې طالبان باندې جنګ تفل سوی دی او دوی دې ته مجبوره سوي دي چې باید د ځانونو څخه دفاع وکړي، کله ناکله دوی فدایي بریدونه پر خپل دښمن باندې ترسره کوي. د
تر اوسه تل د هیواد د راتلونکي او د سولې د خبرو په اړه د طالبانو د توندلارۍ او مخالفتونو خبره شوې ده. خو د طالبانو د لوړپوړې او مهم چارواکي متسم اغا جان جوتې څرګندونې د دې واقعیت ښودنه کولی شي چې نوموړې ډله له خپل تبلیغاتي پروګرام ورآخوا په ځینو حالاتو کې له توندلاریو څخه تیریږي او چمتو ده چې په حکومتوالۍ کې ونډه واخلي. بیا هم ښه راغلاست وزیر صاحب. په پیل کې تاسو ته راځم، تر اوسه پورې نه طالبانو او حتی ډیرو سیاسي کارپوهانو په دې باندې ټینګار کوو او دا یې نه ویل چې طالبان په دوه برخو باندې ویشل شوي دي. مخکې به داسې ویل کېده چې طالب طالب دی، په هغې کې توندلاری او منځلاری نشته. اما د لومړي ځل لپاره په خپله د طالبانو یو مهم غړی دا مني چې طالبان په دوه برخو باندې ویشل شوي دي، منځلاری او توندلاری طالبان. سلامون پوران کو سر ګورې بختیار صاحب، په هر حرکت کې او هر جنبش کې تاسو ویني چې هلته هم تونلاری او هم منځلاری یا اغوی چې د اصلاحاتو غوښتونکي دي، اغوی چې د بدلون غوښتونکي دي، اغوی د دې لپاره چې سولې ته لار پرانیزي، او هغه کسان چې د جګړې لخوا د زور لخوا او د زر لخوا څخه کوشش کوي، دا طبیعي ده په هر جریان کې دا مسله وجود لري. او ستا مهمه خبر دا ده چې د دغو دوو نظریاتو کومه ډله په یو حرکت کې حاکمه ده. د طالبانو په منځ کې اصلا توندروي ډله حاکمه ده، او هغه ډله چې هغه منځلاري دي، د هغوی خبره د هغوی صلاحیت په دې حد کې نه دی چې د طالبانو عمومي تحریک ته، د دوی تګلارو کړنلاري ته، د دوی عمومي پالیسیو ته دې تغیر ورکړي. مهمه خبره دا ده چې هلته صلاحیت واک د چا سره دی؟ واک او مرکزیت هغه د توندلارو څخه دی، هغه څوک چې د جګړې لخوا څخه غواړي چې بری ترلاسه کړي، هغه څه چې د انتحار لارې څخه غواړي چې واک ترلاسه کړي، هغه څوک چې د بهرنیانو څخه سره او د افغانستان د حکومت او د افغانستان د ولس او د انساني ټولنې سره جګړه وکړي، هغه کسان د طالبانو په منځ کې. طبیعي ده دغه دوه نظر لرونکي کسان دا د افغانستان په حکومت کې مثلا څوک توندلاري دي، سوله غواړي، څوک د جګړې لخوا مخکېږي. په هر حرکت کې ګوره که د ایران حکومت په اړه باندې داسې ویل کېده چې هلته به چې مشرانو کومه پرېکړه کوله یا کوم نظر به چې هغوی درلوده، ټولو طالبانو به هغه نظر درلوده. اوس څنګه چې د طالبانو د سیاسي کمیټې مشر چې مهمه څوکۍ ده او مهمه برخه ده، هغه په یو نظر وي، اما دلته توندلاري دوی خبره ونه مني، دلیل په څه کې ده چې طالبان دا سره وویشل شول؟ ګوره خپله اغه جان چې دی، هغه اوس د افغانستان د طالبانو د تحریک یو برخه نه ده، هغه اوس د هغو څخه جلا سوی دی. حتی د خپل اغا جان چې د دوی په لاس ورسي، ممکن محکمه سي او هغه ووژل سي. یعنی د طالبانو په منځ کې هیڅ ډول اوس دی نفوذ نه لري او طالبان د دې څخه ملاتړ نه کوي. مهمه خبره به دا وي چې طالبانو په منځ کې څوک چې په هغه نظامي چوکاټ کې، هغه نظامي خط د دوی په لاس کې، او د هغه منځ څخه د دې خبره وکړي چې زه سولې ته غاړه ږدم او زه د افغانستان د حکومت سره جوړه کوم، په ملي اردو باندې بریدونه دا ناروا دي او د ملي اردو ته باید کفر ونه ویل سي. مهمه خبر دا چې ور طالبان سره مخالفت رامنځ سي او دوی ولاړ سي او بل هیواد ته، او بیا داسې خبرې وکړي چې طالبان په منځ کې دوی ډلې دي او په ملي اردو باندې باید کفر ورته ونه ویل سي، دا باید وایي. ولې دی د دې نظام تر چتر لاندې ژوند کوي، یا د هغو هیوادو کې دی ژوند کوي چې هغه د دې نظام سره همکاري کوي؟ ګوري ده په خپلو ټولو خبرو کې 15 شیان ته اشاره کړې ده، په هغه کې په ټولو کې هغه وضاحت نشته. ده بیا هم د طالبانو بریدونه هغه فدایي بلل دي. بل اړخ ته د ملي اردو سرتیرو ته هغه ته ویل دي چې هغه باید د کفر ټاپه ور باندې ونه ویل سي، کفر باید ورته ونه ویل سي. دواړه متضاد حالت دي. هلته فدایي بیرته په ملي اردو باندې کې دا څه ډول ته سره جوړې. بله مسله دا ده چې هغه طالبان چې یو وار د تحریک له منځ څخه وتلي دي او د هغو سره مخالفت څرګند کړی دي، په شکل د اشکالو دوی سره مخالف شوي دي، هغه بیا د طالبان په صفوفو کې خپل هغه اهمیت د لاسه ورکړی دي، خپل نفوذ یې د لاسه ورکړی دي. منظور مو دا دی یعنی طالب تر هغه وخته پورې طالب دی او معتبر طالب دی چې طالبانو سره په صفوفو کې وجنګیږي، چې جلا شو بیا طالب نه دی؟ نو بالکل دغه ډلې څخه چې د خپل ورته اشاره کړې ده چې هغه توندلاري ډله ده، یا هغوی د جګړې لخوا څخه غواړي چې واک ترلاسه کړي، د هغو څخه چې جلا شو بیا خپل اهمیت د لاسه ورکړي. اوس کوره وکیل احمد یا نور داسې طالبان دي چې په کابل کې ژوند کوي، یا په قطر کې ژوند کوي، یا په نورو هیوادو کې ژوند کوي، هغه د طالبانو په منځ کې اوس رول نه لري. دوی خپل هم په دې پوهېږي، دوی سره چې ما خپله شخصي مجلسونه کړي دي، هغوی خپله وایي چې موږ د
طالبان په منځ کې نفوذ نه لرو او طالبان زموږ خبرې نه مني او دا یو واقعیت دی. هغوی اوس د طالبانو یعنی دوی هم د دې څخه ویره لري چې طالبان په دوی باندې بریدونه ونکړي. نو د آغا جان مسله داسې ده چې هغه اوس خپل صلاحیت د لاسه ورکړی، طالبان په منځ کې هغه هم واک نه لري. کومې څرګندونې چې دی کوي یا کوم فعالیتونه کوي، دی کوشش کوي چې بیا هم د بین المللي ټولنې سره یا د اوسني حکومت سره په شکل دا شکال فکر کوي چې متسم آغا جان به یوازې وي که نه کومه ډله طالبان له ده سره همغږي وي چې د منځلارو طالبانو خبره کوي؟ نه، زه فکر کوم چې دی به جلایي او د ده سره کومه ډله نشته او دومره نفوذ نه لري. د منځلارو طالبانو خبره چې کوي، فکر نه کوي چې یو څه ته دا طالبان به ورسره همغږي وي؟ نو نه، هغه خو دا نور طالبان هم کوي، لکه ضعیف دی، لکه خپله وکیل احمد متوکل دی. نه، منظور مې د طالبانو په صفوفو کې ځینې کسان به وي. ګوره، په صفوف کې څوک چې جګړه کوي هغه اصلا د سولې ملاتړ نه کوي. هغه قومندانان چې هغه د جګړې په لومړنی خط کې دي، هغه د سولې ملاتړ نه کوي. هغه یوازې د جګړې له خوا څخه غواړي چې پر نفوس طالبان چې په طالبانو کې ډېر خلک لري او په ښې څوکۍ لري، لکه متسم آغا جان یا ملا برادر، دې غوندې خلک وغواړي چې سوله وکړي، خبرې وکړي، آیا په نورو طالبانو باندې اثر نه لري کوم چې په صفوفو کې جنګېږي؟ دغو ډېره هڅه هم وکړه چې طالبان په منځ کې بېرته خپل نفوس پیدا کړي، مګر نه دي کړي. دا کله چې تحریک دلته د امارت تر چتر لاندې دلته وجود و، د امریکایانو د راتګ د مخه هلته هم دغه حالت و. کله چې دوی یو وار هغه واک څخه غورځوي، هغوی بیا وروسته د طالبان په منځ کې واک نه درلود، یا ته د خپل فکر کسان چې وه هغوی هم نسوه پر راټولېدلی او د توان نه درلود چې هغه بېرته په ځان باندې راټول کړي. دغه انسجام په طالبانو کې، دغه تشکل په طالبانو کې، بالخصوص د کوټې شورا کې، د شمالي وزیرستان د میرامشاه په شورا کې او د پېښور، دغه هغه صلاحیت شته، دا توان شته چې د دوی له منځه څوک ولاړ وي، د دوی په منځ کې بیا جلب جذب ونه کړي، بیا هلته بېرته طالبان خپلې خواته راونه بلي یا یو ځای ورسره نیسي، دغه توان په دوی کې شته. یعنې هغه طالبان په واک کې دي چې هغوی د زر او زور لخوا من نکوم ان شاء الله بیت گفتم. اتکزه سپ تاسو فکر کوئ چې واقعا متسم آغا جان اوس هغه رول د طالبانو په منځ کې نه لري لکه مخکې چې درلوده د سیاسي کمیټي مشري کوله؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د ټول اسلام خستاز ټول یوزر ټول لیدونکو ته نیکی لا احترامات. زلان صاحب او وزیر صاحب اجازه لږ معلومات به درکم. آغا جان د ملا محمد مرخوند خاص مالی وو په وخت تاریک د طالبانو قدرت کې، بعد کې وزیر د مالی سو، او بعد کې د طالبانو د سیاسي کمیټې مشر سو چې طالبانو تاریخ شکست خوړی. دی ولې ایستل سو؟ دی جلا سوی نه دی، دی جلا کړل سو. طالبان دی جلا کړي، لکه څنګه چې اشاره ورته وسوه په کراچي کې داسې ویل کېږي چې طالبانو دی وویشتي، دا چې دی نسو مړ دا جلا خبره ده. او بیا دی راځي د افغانستان د لارې ترکیې ته ولاړی. دی ولې د اړیکې ولې د تاریخ سره خراب شوې؟ دی د سیاسي کمیټې مشر و، طالبان یې سیر ته پرېښول، ده خپله د دنیا سره وغوښتل چې اړیکې جوړې کړي. ده سیاسي الیزلې کولې یقینا پر خپل سر د ملا محمد عمر او د شورا د اجازې څخه بغیره داسې اورو، داسې معلومات لرو. او ځان ته اقتصادي څه برابرول، سیاسي او اقتصادي اړیکو باندې دی بوخت سو. نو په دې خاطر طالبان ورته ویل چې دا ته څه کوي، طالبان په دې راضي نه وه. نو دغه مشکلات او دغه مخالفت د دې مابین زرالی چې بیا د یو ویشتو د افغانستان د لارې بیا ترکیې ته ولاړی. تر کومه ځای چې زه پوهېږم طالبان کې درسته د مختلفو ګروپونه مختلفو د ناټو ملکونو دلته راغلي، د امریکایانو به هم ایجاد کړي، لندنیانو به هم ایجاد کړي، بعضې رسوا سول، بعضې معلوم سول. خو د طالبانو هغه غټه برخه چې ده یا هغه لوړ ټولنه چې ده هغه دغه ده چې دې سخت دریځ ورته وایي، یا د آغا جان په باور یا مخکې چې اشاره ورته وسوه هغه پر جنګ باوري دي او هغه جنګ ته دوام ورکوي. او تقریبا د دېرشو زرو نه زیات حافظان کاریان د قرآن 15 کلن ځوانان یې په خارو د ناټو سره ومنډل. نو هغه د هغو خلکو پلورو ومندو قریبان ته هیڅ جواب دی نه لري. نو په دې خاطر درغه وخت جنگ ته ادامه ورکوي تر څو د دې خبرو د دې غوښتنو ته لبیک دا خلک ووایي، یا د امریکایانو خبرو ته حاضر شي، یا خپل تاریخ وټاکي، یا د دې بنجان لکي، یا د دې نمونه د تور لیست وباسي. زه فکر کوم متسم آغا جان فلال یو پر دی په تاریخ کې هېڅ دې محبت نه لري، نه تاریخ خلک په دې پسې ځي. یعنی فکر کوي کومې خبرې چې کوي یوازې د شخص په توګه دا خبرې کوي؟ اما کله چې د منځلارو طالبانو خبره کوي، آیا کومه ډله به له ده سره همغږي نه وي په دې برخه کې؟ ګروپونه شته، د مختلفو ملکونو ګروپونه شته. کله کله ولسمشر کرزی هم وایي چې د بعضو خلکو سره زه په اړیکه کې یم. یقینا داسې ګروپونه به وي، خو اکثریت برخه د طالبانو هغه خلک دي چې جنګ کوي، جنګ ته ادامه ورکوي او مجاهدینو مقاومت کوي. په سیاسي لحاظ طالبان خو نه غواړي چې د خبرو لپاره داسې لوبه په لاره باندې واچوي چې
دو طریقونه خبری وکړي او دو طریقونه حکومت ترلاسه کړي. یو طریقه چې اوس په ترکیه کې په خپله معتصم آغا جان دی د منځلارو طالبانو په نوم، اما بله ډله یې د توندلارو طالبانو په نوم په قطر کې خبرې وکړي، یعنی دوه امتیازه ترلاسه کړي. زما معلومات دا چې د طالبانو په ډله کې د ځای نه لري، دا یو حقیقت دی چې طالبان سیاسي هلو ځلو ته هم ادامه ورکوي. مخکې مزلته اشاره ورته کړې، د ایران ته ګروپ ولاړی، یو ډله ولاړه، او د منځنۍ اسیا د بعضو ملکونو سره اړیکې لري، عربو ملکونو کې سفرونه لري. په قطر کې موږ ووایو که نه ووایو، که زموږ خوښه یې که نه خوښه، یو نیم کال کېږي هلته یو لوی دفتر یو لوی پلازا یې ورکړې ده. نو نور ته سیاست څه شی وایي؟ او بل موږ اورو د کندهار د هلمند څخه د خلکو څخه بعضې اوازې اورو، طالبان دا وایي کوم چارواکي چې دلته ښه برخورد کوي، خلکو ته خدمت کوي او رشوت نه خوري، غلاوې نه کوي، غضب نه لري، نو خپل حکومتداري دي کوي، نو یې موږ څه کوو؟ یعنی دا خود به خود هغه حرکتونه دي چې د یوې خوا جنګ کوي، د بلې خوا د دنیا سره اړیکې ساتي. هغه طالبان چې دغه خبره کوي په منځلارو طالبانو کې نن دغه طالبان دي څوک چې جنګ ته دوام ورکوي، دغه طالبان د خلیص د خلکو خبرې زه تاته کوم چې د سرحد خلک وي، هغه یې موږ ته راانتقالوي. یعنی سوال دا دی، طالب لکه څنګه چې موږ په دې وطن کې ژوند کوو، طالب هم دا وطن دغونه په ارمان دي، طالب هم دغونه ستړی دي، طالب د خواخور رسو موږ دا اورېدلي دي، طالب هم غواړي چې په دې خپل وطن کې پاتې شي. موږ بختیار صاحب چې مجلس رسوړ نسی، ما د دې وکالت د مخ د خپل عادي تجارت په وخت کې د دنیا دېش ملک لیدلی دي، په پردیو ملکو کې وخت نه تیریږي. د خدای کعبې ته چې همداسې دپاره ولاړ شي، لسمه ورځ بعد به دې غېچ کش کړي، دا تور افغانستان ته تللی وای. سوال دا دی، طالب هم د دې وطن دی، متاسفانه دلته جنګ زه فکر کوم هم زموږ د لاسه وتلی دي، هم د طالب د لاسه وتلی دي. دلته دنیا چې راغلې ده خپله لوبه کوي، دې جنګ ته ادامه ورکوي، بس بانې دې سر لټوي. زما ډېر ښه په یاد دي په 2002 کې دلته امنیت، دلته جنګ نه و، د هغه چین و، د هغه روس و، د بی بی سي و، د بعضې خبر چندلانو څه موږ واورېدل چې نو ناټو امریکایانو ته یې چیش کوي ووځي. دا جنګ چې دی دلته هیڅوک نه غواړي چې یو پر خپلو پښو ولاړ مقتدر دولت یا دلته افغانان سره راټول. دلته خلک خپلې پالیسۍ دي، خپل د قدرت پراختیا ده، موږ دې ته نه پرېږدي. و په کار بیا دا ده چې د افغانستان هغه خلک چې د افغانستان خلکو ته امتحان ورکړی دی، یا در یو ځای پورې لاسونه د بل بویل نیسره سره راټول، چې د افغانستان خلکو ته یو لار وښي، پرې یو لار رسنګ کړي. مننه کوم، انشاءالله بېرته ګرځم. ځلان صاحب، هغه څه چې معتصم آغا جان یا آغا جان معتصم ورته اشاره کوي چې جنګ پر طالبانو باندې تپل شوی دی، زما سوال دا دی چې آیا واقعا جنګ پر طالبانو باندې تپل شوی دی که طالبانو خپله ځان په دې جنګ کې ښکېل کړی دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. قدرمنو اورېدونکو، اورېدونکو قدرمنو میلمنو، تاسو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. کله چې موږ د روان د وسنی حکومت، د افغان حکومت او په ځانګړې توګه د ولسمشر کرزي حکومت د نیمګړتیاو، ناکامیو او د ستونزو په هکله باندې غږیږو، بیرته هغه منشې ته زه په همدغه منشه باندې بحث کوو. که چیرته په منشه کې د بن په غونډه کې د طالبانو استازیتوب موجود وای، د حزب اسلامي استازیتوب موجود وای، نو نن به دومره ډېرې ستونزې موږ نه لیدلې. نو کله چې له دوی څخه هغه استازیتوب په بن کې اخیستل شوی دی، دا معنی ده چې دوی نه دي پرېښودل شوي چې حکومت کې ګډون وکړي. نو دا په دې معنی ده په لوی لاس باندې کس یې په یو ځای باندې حاکم و، د هغه څخه ته هغه د حکومت چارې او واګې ترې نه اخلي، هغه د پلازمینې څخه د باندې باسي او بیا په خبرو ناست او جوړجاړي کې هم نه کېنئ. نو د دې دا معنی ده چې ته هغه په لوی لاس مجبورۍ چې تا سره جګړه وکړي. یو دویم داسې، طالبان یوازې د ځان لپاره جګړه نه کوي، طالبانو باندې پاکستان، ایران او دارنګه د سیمې نورو حکومتونو او هېوادونو هم یوه لویه جګړه تپلې ده. د طالبانو په لیکه کې ازبکان، د طالبانو په لیکه کې چیچنیان، طالبانو په لیکه کې پنجابیان، عربان داسې جګړه کوي. دا د طالبانو جګړه نه کوي، دوی هغه لویه جګړه کوي، دوی چې کوم ګلوبل جهاد ورته وایي. درېیمه ډېره مهمه خبره دا چې طالبان په لوی لاس باندې په اخرو کلونو کې د القاعده له خوا نه په یو نه یو ډول باندې اداره شول، او د القاعده له خوا نه د نړۍ سره ولوبېدل. طالبانو په د خپلې پاچاهۍ په پایلو کې دې ته اماده شوي وو یو څه چې دوی وکولی شي له نړیوالو سره د اسامه په سر باندې خبرې وکړي، او هغه یو درمګړي هېواد ته ورکړي تر څو دغه خبرې په داسې ډول باندې پر مخ لاړې شي چې په طالبانو باندې حمله ونه شي، د دوی حکومت او امارت له منځه لاړ نه شي. مګر د سیمې استخباراتي کړیو او دارنګه د القاعده هغه مشرتابه او د هغوی هغه کم ځواک چې موجود په افغانستان کې، د طالبانو دغه هیله یې پاسته کې ناکامه کړله، او بالاخره نړیوال مجبوره سو چې د القاعده په مشر پسې راشد کابل او مزار وولي، قندوز کې جګړه وکړي، او بلاخره د جګړې طالبانو سره وشي. نو طالبانو باندې رښتیا هم جګړه تپل شوې ده. که طالب اوس راځو هغه موضوعات ته، ځلان صاحب چې تاسو له پیل نه اشاره وکړه چې طالبانو باندې دا جګړه ځکه ځپل شوې ده چې ځینې دلایل تاسو ورته وړاندې کړل. لومړی دلیل چې تاسو ویل چې بن کانفرنس کې طالبانو ته ځای ورنه کړل شو، زما پوښتنه دا ده چې هغه وخت کې څنګه ممکن و چې عمر هلته د طالبانو سره جګړه روانه وه، امریکا برید کړی و او د دوی استازو هلته بلنه ورکړل شوې وه؟ یو که طالبان چیرې د خبرو یا ډیالوګ طرفدار وای، بیا فکر کوي چې د طالبانو د حکومت د راپرځېدو سوال هم پیدا کېده؟
په لومړي سر کې زه غواړم هغه د بون څخه مخکې جګړې ته لاړ شم. اول خو هغه جګړه بالکل مهمه نه وه، لازمي نه وه. هغه جګړه ډېره ناپیلې جګړه وه، یو لاس جګړه وه. هغه جګړه په ټول افغانستان باندې تپل شوې جګړه وه. که د ترهګرۍ په وړاندې امریکا او نړیوالو جګړه کولی، دی باید د افغانستان تر سرحداتو پرې نه وای محدوده کړې، باید جګړه یې کړې وای په پاکستان کې، باید جګړه یې کړې وای په چچینیا کې، جګړه یې کړې وای په المان کې، برلین کې، د برلین نه خلک والوتل. نو په لوی لاس باندې دغه جګړه محدوده شوه. یو دویم داسې د طالبانو په وړاندې جګړه هغه سیمه ایزه جګړه وه، هغه د پاکستان د ګټو د لاسته راوړلو لپاره د پاکستان جګړه وه. یو نه یو ډول پاکستان وکولی شوی هغه طالبان، هغه کسان چې د طالبانو په کړیو کې کار کاوه، یا د دوی استخباراتي جګړه، نیابتي جګړه او نیابتي ګټې په افغانستان کې پاللې، هغه یې په لوی لاس باندې د امریکایانو سره په جګړه کې واچول. څنګه ممکنه وه چې دوی کولی شوی په بن کې استازیتوب ترلاسه کړی وای؟ که چیرته اول جګړه نه وای شوی، کېدای شوی د خبرو له لارې نه همدغه مثلا دغسې یو منځمهالي اوږدمهالي فکر نه کوئ چې هغه منطق د دواړو خواو ترمنځ خلاصه شوه، هم د طالبانو سره، هم امریکا او نړیوالې ټولنې سره. امریکا ورته وویل چې اسامه بن لادن یا موږ ته وسپاری له افغانستانه وشړه، خو طالبانو دا کارونه کې فکر نه کوئ چې جګړې ته لاره هواره شوه؟ نور د خبرو لپاره ځای پیدا نه شو چې طالبان باید بون کې اشتراک وکړي یا هم خبرې وکړي امریکا سره. په پایل کې امریکایانو نړیوالو طالبانو ته په کومه سترګه نه وای کتلي، او طالبان د افغانستان د یو لوی طاقت او قوت په توګه باندې په نظر کې نیولی وای، یعنی لکه څنګه چې دوی ونه نیول. لس کاله، یوولس کاله به نه جګړه موجوده وه، نه به دوی دومره ډېر زیات تلفات ورکول. طالبانو منل د یو لوی طاقت په توګه نه وو کله چې امریکا ورنه غواړي چې اسامه بن لادن ماته وسپاره، د حکومت په توګه یې نه منلو یا قدرت په توګه نه منلو. په هغه صورت کې همدغه بحث راځي، که چېرته دوی د حکومت په توګه باندې منلی، بیا هیڅ هیواد په نړۍ کې، هیڅ بهرنی هیواد د یو منل شوي حکومت په خلاف باندې د جګړې حق نه لري. نړیوال قوانین تا ته اجازه نه درکوي چې د پاکستان په خلاف باندې پرته له مواجهو بین المللي مسایلو او د ستونزو د رامنځته کېدو څېړلو نه پرته دلایل ورته نه پیدا کړي، اگر چې هغه حکومت په رسمیت نه پیژنده امریکا، خو بیا هم مواجه دلایل. زه اوس همدغه بریدونه د ځینو تنظیم شوی اسامه بن لادن عملا شتون درلود. زه اوس همدغه مواجه دلیل ته راځم. دغه مواجه دلیل په پاکستان کې پیدا شو، پاکستان په خلاف جګړه ونه شوه. ستونزه دلته ده، کله چې موږ د طالبانو په وړاندې نړیواله جګړه تعریفو، د جګړې ترهګرۍ په وړاندې جګړه تعریفو، ترهګرۍ یوازې په طالبانو پورې نښتې نه ده، او نه هم طالبان تر اوسه پورې امریکایانو په لوی لاس باندې ترهګر معرفي کړي. په وار وار باندې بش، په وار وار باندې وروسته اوباما، په وار وار باندې دا وینا کړې ده چې موږ د طالبانو سره په جګړه کې نه یو، موږ جګړه دي. طالبانو نه غوښتل چې اسامه بن لادن امریکا ته وسپاري، که طالبانو دغه زور او واک نه درلوده. متاسفانه په هغه وخت کې هم طالبانو دا واک نه درلوده چې اسامه امریکایانو ته وسپاري او د جګړې څخه خلاص واخلي. اوس هم طالبان دا واک نه لري چې دوی دې په یک تازه باندې، په یک نوښتۍ باندې، یا په یو طاقت باندې د نړیوالو سره د سولې لپاره کښېني، یا د نړیوالو سره یوه معامله وکړي. د طالبانو په وړاندې همدغه یوه لویه تېروتنه او ترینګلتیا چې د طالبانو په داخل کې موجوده ده، چې دا ډلې ترنه جلا کېږي. په لومړي سر کې د بن په غونډه کې، یا په هغه وخت کې چې دوی په وړاندې جګړه کېدله، د توکل صاحب او دارنګ دي ضعیف صاحب جلا کېدل، او بیا ورپسې د مولوي صاحب خاکسار جلا کېدل، او بیا په دې وروستیو کې د قندوز دیوالي مولوي صاحب عزیز الدین نومېده، نور العزیز صاحب دغه جلا کېدل، او بیا د وروستیو کې وستي متسم هغه جلا کېدل. دغه ټول جلاوالی د همدغه طالبانو په کړیو کې د اختیار نه موجودتیا ده. یو نه یو ډول طالبانو تړل دي په سیمه ایزو استخباراتو پورې، په ځانګړي توګه باندې د پاکستان پورې. کله چې دا خودمختاري نه ده موجوده، کله چې هلته د رئیس د سیاسي کمیټې دا حق لری سیدی د طالبانو سیدی د دنده ده، اې د ټي او ار هم دا سیدی باید سیاسي الیزلی وکي. سیدی دا حق نه لري سیدی سیاسي الیزلی کوي. شیدی د معنی د طالبانو داخل کې دغه اختیار نه ده موجود. ته نشي کولای په خپل دنده کې خود مختار اوسېږي، یا جګړه وکي، یا سنگر ونیسي، او یا هم بهرنی پالیسی جوړه کړي. کله سیدی اختیار نه موجود، د متسم اغا غوندي، د متوکل صاحب غوندي، اته د مولوي صاحب عبد الله او د مولوي صاحب برادر اخوند غوندي کسان به تینه جلا کیږي، او دوی به په یو نه یو ډول باندې وشل کیږي. دغه وشلتیا بل اخره د طالبانو په کمزورتیا باندې هم تمامې د شیاو بل اخر د جګړې دی وګړي، دا سبب هم ګرځي. ځکه یو نوې لایر د لیدرشپ، یو نوې مشرتابه د جګړې اگر مې سکیږي، مغز ځوانان چې په جګړه په لیکو کې د بریدمن څخه جنرالۍ ته رسیږي، دوی په قطر کې بل اخر هغه دغه واک تر لاسه کوي، د استخباراتي لوبې کارو ګرځي، او جګړې ته دوام ورکوي. وزیر فکر کوي تاسو په دې باور یاست چې یو شمېر پخواني طالبان چې د طالبانو په راس کې ول قومندانان او د طالبانو مشران وو، هغه اولی مشران یا په راس کې کوم کسان وو، هغوی ته دغه جګړې ماهیت درک کړی وي، او دغه جګړې په اصلي درک باندې پوه شوی وي، ځکه په یو ډول باندې غواړي جلا شي او سیاسي الوزات ادامه ورکوي.
آیا داسې خو نه دی چې کوم کسان چې دغه درک پیدا کوي غواړي چې سیاسي لارې نه خبرې وکړي او جګړې ته د پای ټکی کیږي، هغه د پاکستان لخوا نه ورته توطیه جوړیږي په یو ډول باندې، یا د طالبانو لخوا نه ویشتل کیږي یا هم مجبوره کیږي چې باید طالبانو ډلې نه جدا شي، او کوم کسان چې جګړه کوي طالبان نفوذ ورباندې وي، همدې توګه باندې فکر کوئ؟ نه، یو مسله چې ډېره مهمه ده، طالبانو په صفوف کې اوس موږ په قندار، هلمند، روزګان ولایتونه کې چې دا تقریبا د کوټ شورا لخوا څخه تنظیمیږي، تقریبا تر هراته پورې دا ولایتونه، پکتیا، پکتیکا، خوست، لوګر او مرکزی ولایت لکه کابل، دا د شمالي وزیرستان، جنوبی وزیرستان یا کورم ایجنسی د دغو د طالبان څخه چلته افغاني شبکه ده، د پاکستان د طالبانو تحریک دی، د ازبک اسلامي مومنټ دی، د القاعدي هغه مرکزیت په هغه ځای کې دی، د دوی لخوا څخه تنظیمیږي، د نورستان او ننګرهار او کونړ او لغمان ولایت او داسې شمال ته بیا د بدخشان لوري څخه، دا بیا تقریبا د پېښور او خپل د باجوړ د لوري څخه دا پر دیر او لور دیر د دې منطقې د طالبان لخوا څخه کنټرولېږي. اوس مهمه خبر دا ده چې په ټولو اړخونو باندې د القاعدي سازمان د دوی په تشکیلاتو کې، د دوی په مخابراتي سیستم کې، د دوی په مالي سیستم کې حاکمه ده. هغه طالبان چې مخکې په وا کې وو او دلته د امریکایانو د راتګ څخه یا د افغانستان د حکومت د راتګ څخه د مخه په وا کې وو، هغه تقریبا د ژیړي یا د پنجوایي په جګړه کې یا د هلمند په اکثر ولسوالیو جنګونو کې هلته له منځه ولاړه، چې دوی رهبري هم تقریبا د کندهار او هلمند، روزګان او زابل طالبانو جوړوله. دوی په هغه جګړو کې اکثره شهیدان سوله او یا مړه سول، هلته زخمیان سوله یا خپله هغوی جګړه پرېښول، زندانیان سوله، هغه طالبان ولاړه. اوس چې دا دوم نسل طالبان رامنځته سوي دي او دوی بیا هم ځوانان دي، په خپل هغه طالبان هم په خپل وخت کې چې رهبري درلود هغوی هم ځوانان وه، خو اوس ډېر وخت پر تېر سو، نوي ځوانان چې راپیدا سوله چې هغوی اوس واک په لاس کې نیول دي. زه فکر کوم چې القاعده دغه طالبان دې ته نه پرېږدي چې بالاخره طالبان دي د سولې پروسه هغه که افغانستان د حکومت سره یې، که هغه د بهرنیانو سره یې یا د بل لوري سره یې هغوی نتیجه ورکړي، بلکې القاعده هم بهرنی سیاست لري، هم داخلي سیاست لري. دوی ټوله مسایل داسې تنظیموي چې طالبان ته دغه فرصت ورکړي چې دوی خبرې وکړي. په ټوله کې ستاسو هدف دا دی چې نه په هغه وخت کې طالبانو دا واک او صلاحیت درلوده چې په مستقله توګه باندې اسامه بن لادن نه ځان جلا کړي یا امریکې ته وسپاري یا افغانستان نه وشړي او خپل حکومت وساتي، او نه اوس دا واک او صلاحیت لري چې د خبرو لپاره امریکایانو سره یا د افغانستان دولت سره خبرو ته کینی؟ نه، یو مسله د واک ده او یو د دې ده چې هغه فکر چې طالبان ورباندې راټول سوي دي، هغه تشکیل چې طالبان لري چې بیا هغه له منځه ولاړ نه شي. د اسامه د نیولو او هغه امریکایان د تسلیمولو دغه واک طالبانو درلودي، بلکې بیا د هغه نه وروسته طالبان د پردې تر شا د کمرې په مخ کې دا خبره کوي چې وای موږ دا واک نه درلوده. حتی د طالبانو ډیر قوي مشران دا خبره کوي چې یو لسم د سپتمبر باندې کومه پیښه چې رامنځته شو، حتی ویل کېږي تر ملا محمد عمره پورې دې پیښې باندې خبر نه وو. نه ګوره، یو خپل ملا محمد عمر او د دوی د کوټي شورا مهم غړي یا په کندهار کې هغه وخت حاکمه ډله چې وه، هغوی هم د دې واک درلوده چې اوسامه او د عرب جنګیالي دوی ته ورتسلیم کړي، مګر دا خبره نه مني. طالبانو مشران وایي چې موږ دا واک دغه وروسته بختیار صاحب دغه وروسته کې تسلیم کړی وای، بیا تحریک پاتې دی نه، تر دا اوسه بیا جګړه نس وکولای، بیا د دوی ترمنځ خپل اختلافات راپیدا کړي. ولی په طالبان په منځ کې خو فکر حاکم دی، هغوی خو د یو مسایل دی وزیر صاحب چې همیشه ځینې طالب مشران په دې باندې ټینګار کوي، وایي چې دا زموږ واک او صلاحیت نه و. یو د اسامه بن لادن سپارلو ته یا افغانستان څخه د شړلو مسلې ته اشاره کوي چې موږ کوي دا توان نه و چې اسامه بن لادن مو یا امریکې ته سپارلی وای یا مو افغانستانه شړلی وای. دویمه موضوع د بامیانو بوتان ته دوی اشاره کوي چې دا وایي زموږ په خوښه نه و چې دا بوتان دې باید مات شي. بله موضوع په شمالي کې د باغونو سوځول ته دوی اشاره کوي. بختیار صاحب، موږ د اشخاصو په دغه خبرې نه کوو، بلکې د هغه نظام چې و هغه وخت یا یو ډله چې ده هغوی یو مرکزیت لري، هغوی خپل استازي لري، زموږ لپاره د اعتبار وړ هماغه دي. اوس طالبان ویان لري، طالبان ویان دي خپل د طالبانو هغه مرکزي شورا په رسمي ډول سره هیڅ کله نه دي ویلي چې موږ د اسامه بن لادن د تسلیمولو صلاحیت نه درلودی، موږ د بامیانو بوتونه نه دي وران کړي، موږ په شمالي کې هغه باغونه موږ نه دي وران کړي، بلکې دوی د دې څخه دفاع کړې ده. دا دوی په رسمیت کې هغه وخت دوی نشریات درلودل، نشرات درلودل خپل طالبانو په هغه کې رسمي جګړه د رواني جګړه ده چې دوی کوي کنه، دا مسایل نه مني. اما بل چې دی واقعیت دی، هغه طالب مشران چې په واک کې وو، کله چې هغوی دا خبره کوي چې هغه وخت کې دا زموږ په صلاحیت کې نه وو،
دا په دې معنی ده چې واقعیت هماغه څه دی چې هغوی ته اشاره کوي. اوس موږ ته کندهار خپله زه هغه وخت محصل وم، د ملا صاحب سره موم لیدلی دي، د هغوی قدرت هم را معلوم و، د خپلو عربانو تقریبا 55 مرکزونه و، خپله په خشلی جدید کې هغومره ډېر چینایان چې هلته زیات و هیڅ ځای نه و. د هغه برسیره هم طالبان د دې واک درلودی چې دوی د امریکایانو ته تسلیم کړي، بلکې د هغه وروسته د طالبان تحریک پاتې دی. نه بله اشاره دلته د جګړې تپل کېدل طالبانو پر طالبان باندې د جګړې تپل کېدل ته اشاره وسوه. زه فکر کوم چې جګړه نه پر حکومت باندې او نه پر طالبان تپل شوې ده، بلکې د افغانستان پر ملت باندې جګړه تپل شوې ده. دواړه اړخونه خپل د خوښۍ او خپل د اهداف لپاره په سیمه کې جګړه کوي او په افغانستان کې جګړه کوي چې دوی واک سیاسي واک لاسته راوړي او هغه لوری کوشش کوي چې دلته امارات ولري او اوسنی حکومت کوشش کوي چې پر ډیموکرات هغه څه چې متسم آغا جان ورته اشاره کړې ده چې طالبانو ته حق نه ورکول کېږي چې خپل هېواد کې ژوند وکړي. نه ولې نه ورکول کېږي؟ دې وسم ډیر طالبان، بلکې طالبان یوازې د جګړې لخوا دغه څخه غواړي چې واک ته ورسیږي. بل هغه جان چې 15 موضوعات ته اشاره کړې ده، هر افغان کول سي ګور وای ک طالبان او حکومت صادقانه یا هغه عزم او اراده ولري صادقانه کېدای سي دواړه اړخونه سول نتیجه دا کول لري. بل هغه بل د ویلو څخه هم دا سول ته نتیجه ترسي. صداقت وځي نور به جګړې سوال نه پیدا کوي. پر مثال د ځانمرګ ته اشاره کړې ده، دوه ډلو طالبان ته اشاره کړې ده چې منځلاري دي بل تندرای دي. دا په هر حرکت کې طبیعي ده چې د خو هغه مهمه ده چې په هغه کې کومه ډله حاکمه ده دا غوڅ خه تعریف بیدلای شي. په مثال د امارات مسلې ته کړی د ملي می اردو مسلې ته اشاره کړی، د ټول هغه مسلې ته اشاره کړی چې په شکل د اشکال د ځان خلاص کړی دی، عمومي مسایل مطرح کړی دی، هغه مسایل د نه دي مطرح کړی چې بل اخر خلک امیدوار سي چې د خبرو څخه داسې یو مسله راوتله چې طالبان هم د سولې پروسې ته حاضر شوی دی، د افغانستان حکومت هم کوشش کوي. یو هیله پکې ده نه چې هغه اوس واک صلاحیت نه لري کله چې وي د افغانستان دولت سره طالبان خبرو ته چمتو دي. دا په خپل وهیل نه ځکه طالبانو بار بار رد کړی دی، یعنی هغه منځلاري طالبان به چمتو وي. نو د پای وای نه منځلاري ستنه منځلاري خو باید خپل اواز پورته کړي. هغه خو ځین راوتلی دی. ګوره کله چې په مرکزیت کې د طالبانو په تشکلات کې تشکل کې په جګړې په منځ کې هغه منځخه که څوک خبر وایي چې طالبان له منځخه نن متسم آغا جان وزي، ملا برادر وزي، بل طالب وزي، په طالبانو کې پاتې کیږي. نو څوک ما نوې نسل ته اشاره وکړه، نوې کمانډانان ستاسو د اوس ګوره په مساقله کې د کومندان خالد په نوم باندې فرض مثال نوې ځوان دی، هغه تقریبا 20 کلن دی. په سنگین کې هم دغه سي د 20 څخه تر 25 کلن پورې د دوی کومنده دغه په لاس کې ده. د بلې خوا څخه تاسو اوس په هلمند قدر روزګان کې د اوس جګړه چې روان ده، یا نورستان کې اکثره جنگالي چې دي هغه د شمالي وزیرستان څخه دي، هغه یا ازبکان دي، یا چچنیا ده، یا د نورو هیوادونو دي، یا پنجابیان دي. دغه په سنگین کې اکثره طالبان چې راغلي و 80% دوی بهرنیان و. خپل په طالبانو کې هم اوس هغه د جګړې هغه مورال پاتې نه دي. تراشو پلانګه توګه باندې جواب راکړي چې طالبان اوس هم دا صلاحیت لري چې دوی خبرو ته کینی خبري وکړي. تاسو ول چې په هغه وخت کې دا صلاحیت درلود چې وسام بن لندن یا وشړی یا امریکای ته وسپاري. اوس دا صلاحیت لري خبري وکړي مطلق د کوټ شورا د دې صلاحیت لري، مګر هغه هم سیاست کوي. دوی خواڅخه د قطر پروسه شروع کړي، د بلې خواڅخه جګړه کوي. نه د قطر پروسه هم د القاعده او د نورو سازمانونو په مشوره د پیوازي ډول سره د کوټ شورا هم نسی کولای چې خبري پر مخبوزي. البته خبري په مخبوزي سي خودلته مخالفتونه راځي. دغه نزاکتونه چې طالبان په منځ کې څو ډلې دي، دغه باید د کوټ شورا په نظر کې ورسی. پر مثال یو وخت په جنوبي وزیرستان وانه کې جګړه پیښه سول، د ازبکانو اسلامي موومنت او د تحریک طالبانو پاکستان ترمنچا وخت رمسوي نو مولا نظیر پر راس کې وو. هغه وخت جګړه رمسوي مولا دادی الله ولادي دوی ترمنځ منځګړی توبې کوي. دواړه خونو سره القاعده همکاري کوله، حتی داغه طالبان سره چې هغه د پاکستان د ایسای له خوا څخه مای کیږي، او هغه طالبان چې د القاعده له خوا څخه مای کیږي، او هغه طالبان چې خپل د کوټ شورا له خوا څخه مګي د درو سره د کوټ شورا نږدې دی. د القاعده سازمان هم در دروس را اړیکې ساتي او د غوي سازمان دي د غو سره همکاري په مختلفو اړخونو کې عمغه کوي. اڅکزه تاسو دا خبره منئ چې طالبان په هغه وخت دا واک درلوده چې یا وسام بن لادن امریکای ته اوس پریا ل افغانستان وشړي، او اوس طالبان په مستقله توګه باندې دغه واک لري چې دوی خبري وکړي خبرو ته حاضر شي. ما ته په مخ کې باسو کې ویلو چې تاریخ اول را شروع سو پر خپل سر شروع سو د خلکو غشتنه و بعد چې د کابل دروازو ته راورسید لکه څنګه چې دنیا وزل ته راغلي د مشته به شیرا کې مستر اړي کې لري دلته بیا رغونه کې طالبان تم دغه اصلاح ور کوي بیا در دانه نه پوره درسته طالبان وسه ماړي کې لري مخ کې لري. زما معلومات دا دي د جنگ په حالات کې چې کله الته بلډینګان وښول لا مادمر اخون د خپل زیاتره کومندانانو سره مشوره وکړ، څوک راوغورتل، څوک چې په خط کې و د مخابرو د لارې ورتول. زیاتره د تاریخ د جنگي کومندانانو یا د مخکښ کومندانانو
سلا داوه چو چو سامه وسواره مشک په خپل کور کې دا 15% خارج پاته د کمدانې ولم بیا ونس کوم جان کوم به وکړو. هغه وخت کې خلک دی وایي چې ملا مادمر اخون ویل چې یاره نه بیا وسپارم، یعنی دا د ملا مادمر اخون خپل تصمیم و چې د ونیاوي دا چې بیا د استخباراتو سره و که نه دا خو جلا خبر ده. د قمندانانو اکثره قمندانان دا ورته ویلي چې دا وسپار، بل د دې د مخکې که دا اشاره وسوه که سپارلې وای که نه سپارلې ته به دا میله جوړ ده لکه دا اوس جوړ ده. د دې څه مخکې تاسو ویل دی د خلیج څه خوست وویشتو، د دې څه مخکې د میدان یوایي و شاته چې کوم د عربو قرارګاه وي دا وویشتو، د دې څه مخکې د ملا مادمر اخون کور وویشتو د ارغنداب کوتل جوړ پورته کېږي. یعنی دا جنگ باید سوی وای، دا امریکایانو دا غوښتل ځکه اسامه پسې چې کوم پل راواخو اوله ورځ د دوی سړی وي بیا د افغانستان جاته برابر کړي، بیا چې په مختلفو ملکونو کې د دې اړیکې سره خراب شي پر سفارتو یې انتحاري حملې یا بریدونه ور وکړل نو د دې اړیکې سره خراب شوې. دوی دا غوښتل چې افغانستان ته راشي، دا ډېر اوږده پلانونه دي او دوی افغانستان ته راغلل. بله خبره دلته د القاعدې بس وسو، زه فکر کوم د هلمند جنگ چې څوره مخکې وسو زموږ ستاسو استخبارات وویل یا امنیت ملي وویل چې طالبان د پیسو د کمر سره مخامخ دي او دوی غواړي چې تاریاک ډېر شي او دوی خلک استخدام کړي دي. د معلومات د مخکې د القاعدې زیاتره غړي هغه اوس کوشش کوي چې سوریې خواته ولاړ شي، هغه کوشش کوي لیبیا خواته ولاړ شي، هغه چې کوم جنګونه په خلیج کې شروع دي په د مالي و طرف ته ولاړ شي. نو زه نه پوهېږم چې اوس القاعده هلته ډېره پاته ده که لږ درسته ده. طالبانو د بعض د نږدې کسانو سره د خواخوږو سره موږ په تماس کې، موږ دا ورته وایو چې تاسو څه کوئ، خو دا ستاسو وطن دی، ستا مخکې په سوال کې وکړي ولې ځان نه د استخباراتو د کړۍ څه نه راباسي. دوی څه وایي؟ موږ دا ورته وایو چې ستا په څنګ کې نو چینایي څه کوي، ستا په څنګ کې ازبک څه کوي، ستا په څنګ کې تاجک څه کوي. نو دوی دا وایي چې ستا په څنګ کې څوک ولاړ دی، ستا په څنګ کې 40 ملکه ناټو ولاړ ده. موږ دا ورته وایو چې د همسایګانو استخبارات څه لاره وباسه. د دوی خواخوږي سره ته وایي په باور درته وایم د افغانستان خلک دی واوري وایي ښه، ته ستا د رهبرانو سه، ستا د رئیس جمهور سه، ستا د وزیرانو سه، ستا د حاکم ټیم سه دا پوښتنه وکړه چې پرون نجیب دلته و، هغه بچی هم در سپارله، ته خو لاکې ولسوالي راکې، نو ته ولې نه راتلې؟ آیا تا ژړ غوړي نه وخوړل؟ ژړې ګاډي تا له نه راتلې؟ ژړ غنم جنو خوړل؟ تا ماش نه درلودې؟ تا اما په ځواب کې داسې نه شي ویلی چې تجربه بیا څه شو؟ زه ډېره پهغواړم که پښېمانه وي نو قدرت بېله کړې وای، کومه چې پښېمانه وي خو جنګ دا خلک دوام ورکوي. زه ډېره پهغواړم بلکل خرابې دي. زه ما درته وویل ګوره زه هغه څوک یم چې زه د ټک داسې مخالف یم چې نن په ژوند پر دا ماشه ګوته راکښکښلې ده او نه دغه چا سره زه تعلق لرم. په مجموع کې هغه خبره کېږي چې وزیر صاحب ورته اشاره وکړه چې دا جګړه نه په دې حکومت تپل شوې، نه په طالبانو، بلکې په ملت باندې تپل شوې ده چې دوی د خپلو اهدافو لپاره جنګېږي، نړیواله ټولنه او طالبان هم خپلو اهدافو لپاره. دا جګړه فلال نه ده چې حکومت په اختیار کې ده، داسې موتاته مختکل په پکرو په ډالرو، او دا جګړه نه د طالب په اختیار کې ده، داسې موږ په بدی سره اخته کوو. دا جګړه فلال نه ختمېږي. یو امکان لري چې د افغانستان هغه خلک عام ولس چې متاسفانه هغه همدغه رقم متاته کړي دي چې په ورجو په غوښو په پیسو په لنډ کوزرانه مختکل چې یو څوک راپورسي د همسایګانو سره خپلې خبرې وکړي، خپلې اړې خپلې خواستې په ومني، نه دی دا واوري د ناټو سره هم وکړي، د امریکایانو سره. زه فکر کوم دا یو لوی پلان دی، دا زموږ د سیاسیونو د طالبانو د ټول د اختیار سره وتلې ده. عام خلک که راپورته سي چې هغه پر جنگ و پر غضب و پر رشوت و پر دې باور نه په خپل چوکي باندې که یو رول ولو بیوا و کنی د دې خلکو د اختیار ز فکر کوم دا جګړه وتل نه من کوم سلام سب فکر کوي چې دلته آغا جان متسم اشاره کړې ده چې دا ځانمرګ نه بلکې فدايي بریدونه دي. اوس یو پختره دا پیدا کیږي چې فدايي برید خو درسته ده، کله چې ملي اردو ملي پولیس ته وایي چې دا مسلمانان دي، اتوک چې کلمه وي مسلمان دي او د باندې کفر اطلاق نشي کېدلی، بیا فدايي برید خو باید نړیوال ځواکونو سره په جنگ کې وشي. اما په یو چارایي کې د یو ملکی ادارې مخ ته د تم فدايي برید بیا ویل کېږي. نو کاشکې یو مفتي دلته ناست وای، استاد سیف دغه نو هغه دې موږ شیخ الحدیث ته نسبتا علم یې په حدیثو کې په قرآن کې ډېر زیات ده، مګر یوه جګړه د جګړې لپاره موږ تعریفات لرو مشخصا. اول د ملګرو پرې باندې بحث وکړو، زه غواړم دا یوه جمله اضافه کړم. د معتصم آغا جلا کېدل د طالبانو لپاره ډېر یو ستر تاوان ده او یو ډېر ستر نیمګړتیا ده چې د دوی په دې لیکه کې رامنځته کېږي. که چېرته ستره نیمګړتیا نه وای، د ده دا وجود ډېر مهم نه وای، په ده باندې به برید نه کېده، دی به ویشتل کېده نه. دویم
داسې متسم هغه واردې مخ اعلان کړی چې دی غواړي یو تنظیم را جوړ کړي، که چیرې رښتیا هم دی په دې کې بریالی او په دې خپله هڅه کې رښتونی، دا به په دې معنا وي چې د ځانګړتیا او د ده وجود به د مولوي صاحب ضعیف او د مولوي صاحب متوکل څخه جلای هغوی دواړو او دارنګه ځینې نورو طالب صاحبانو چې د حکومت او د امریکایانو د نړیوالو له ټولو امتیازاتو څخه برخورداره دي، ښه مفشنه زندګي لري، آیفون ورسره ده، مګر هم په کابل کې ژوند کوي، 3G انټرنیټ استعمالوي، د وطن په خیر باندې یو ګام نه پورته کوي. دا به لومړنی طالبي سي په یو ګوند په جوړښت باندې او د یو حرکت په رامنځته کولو باندې به د یو خیر کار وکړي، یو سیاسي برنامه به رامنځته کړي، سیاسي لیدلوری به طالبانو لپاره وټاکي او آهسته آهسته به دا شی انشاءالله ځای ونیسي. د ځانمرګو بریدونو په ارتباط باندې، یا د فدایي بریدونو په ارتباط، کله چې موږ تروریزم یا ترهګري جګړه تعریفو، ترهګري جګړه هغه جګړې ته ویل کېږي چې د ملکي اهدافو څخه د سیاسي هدف د ترلاسه کولو لپاره کار اخیستل کېږي. دې معنی چې ته په ښارونو باندې برید کوي او غواړي چې د حکومت باور په خلکو باندې راکم کړي، خلکو تر وښیي چې د حکومت تاسې عملیت نشي ساتلی، او د دغه ښارونو او د دغه ملکي ځایونو په هدف ګرځولو باندې غواړي د حکومت مشروعیت له منځه یوسي، بالاخره د دې لارې څخه غواړي حکومت او واګې ترلاسه کړي. دغه جګړې ته ترهګریزه جګړه وایي یا ټیرریسټ جګړه ویل کېږي. کله چې موږ بریدونه همدغه فدایي او د ځانمرګو بریدونو تر منځ تفاوت وزه کوو، همدغه تعریف ورته وزه کوو، که چېرته یو برید په ښوونځي باندې کېږي، که چېرته یو برید په روغتون باندې کېږي، که برید په ملکیانو باندې کېږي، دې دا معنا ده چې دا برید رښتیا هم هغه ارزښت دی، ترهګریزې جګړې ارزښت ده، ځکه دی غواړي چې په خلکو کې، په عامو وګړو کې د حکومت باور راټیټ کړي. تفاوت پیدا کېږي په فکري او سیاسي لحاظ باندې. یو بل مسله تر اعظم ځلان صاحب هغه ده چې داسې خو به نه وي چې هغه طالب مشران چې پخوانی مشران دي او دغه جګړې باندې پوه شوي دي چې دلته هدف څه دی او دا جګړه د څه لپاره روانه ده، موږ د څه لپاره جنګېږو، مقابل لوری د څه لپاره جنګېږي، کله چې هغوی غواړي چې دلته د حل یوه لاره پیدا کړي او د افغانستان خلک دغه بدبختۍ نه وباسي، د سیمې استخبارات یا په ځانګړې توګه ایسای په یو ډول باندې هغوی جلا کوي، لکه ملا برادر غوندې زندان ته اچوي، یا متسم آغا غوندې برید ورباندې کوي چې پرې د میدان یوې بلې خواته ولاړ شي، تر څو نوي ځوانان او طالبان چې وینه ګرمه د احساساتي د دوی جګړې ته رامخته کړي، داسې پلان خو به هم نه وي. ګوره، استخباراتي جګړه کېږي په همدغه شکل باندې چې ته باید کوشش وکړي په استخباراتي جګړه کې بهرنیان هغوی مالیه ګزاري کوي. دې دا معنی ده چې یو ځوان دېرش کلن دی، هغه ته چې ته کله په هغه باندې مالیه ګزاري کوي، هغه کولی شي تا لپاره شل کاله جګړه وکړي، بخښنې سره هغه د دېرش کلنۍ نه تر پنځوس کلنۍ پورې جګړه کوی شي، خو که ته عین سرمایه ګزاري په پنځوس کلن جګړه مار باندې کوي، دې دا معنی ده چې هغه لس کاله تا لپاره جګړه کوي، نو تا هغه د ګونی کوم محصول سی دا کوم تولید سی دا کمیږي، هغه د تقاضي او د ارزه مثلا په کې راځي. بل داسې ملامد عمر غمر افغان د سمره سی ولسمشر کرځي افغان ده، دوی هم دوه غمر فکر لري سی دا وطن باندې دومره مینه لري، دومره د وطن سره لیوالتیا لري سی یو ځای شي، مګر په طرز د تفکر د خدمت کې او د وطن تر لاسه کولو کې تفاوتونه رامنځته شوی دی، هغه بیرته هغه استخباراتي جګړه، هغه د حکومت هغه هوس سی کوم موجود د انسانانو سره درېم، هغه د خودخواهی کوم ځانګړی زما پوښتنه داسې و چې د طالبانو په جلا کېدو کې یا په ډلو درې ډلو ویشلو باندې ویشلو کې په خپله د پاکستان استخبارات نقش لري چې دا مسایل رامنځته کړي وي؟ د پاکستان استخبارات عادي استخبارات نه دي، هغه استخبارات چې هغوی په ناکامۍ سره د بنګلاديش جګړه په یو کلونو کې وکړله او ناکامه جګړه وی بایلله، بیا وروسته په ډیر بریالیتوب باندې د افغانستان د مجاهدینو جګړه د شوروي په خلاف باندې هغه یو ډول باندې هغه جوړه کړله، بیا د نویمو لسیزو کې د افغانستان د وجود په خلاف، د هویت او د ملي حاکمیت په خلاف او د اردو په خلاف باندې داسې یو زرګري جګړه وکړله چې بالاخره افغانستان د یوې صوبې په شکل باندې نړۍ ته وړاندې کړ. نو هغه استخبارات په دې ارزښتونو باندې پیږي چې د ملا برادر اخوند، ملا عبدالغني برادر اخوند، ملا عبیدالله اخوند، ملا متاسم اخوند په کوم عمر کې تر کوم فیصده پورې او په کوم ارزښتونو باندې د استفاده کوي. یو دویم داسې بالاخره طالبانو د جګړه د 2001 څخه نه پیل کړی دی، 1994 څخه دوی دا جګړه پیل کړی ده، کله چې موږ شپږ کال هلته ورسره رانیسو، بیا دیارلس 2014 کې موږ کېږو شل کاله یو قشر په جګړه کې ده، یو شل کاله یو قشر خپل کلی نه لیدلی، خپل ښوونځی نه لیدلی، خپل فقه اکبر او کنزو د جمعات نه دی به برخې سوی، دا ټول ارزښتونه چې موږ تاسې په ژوند کې ځان لپاره لرو فردي هغه ته اخیستل شوی، د بل اخره بیرته د موږ ارزښتونو ته راګرځي، نو هغه ستړیا په طالبانو کې محسوسه ده، په مشرتابه کې، مګر په ځوانانو کې نه. پاکستان او د سیمې استخبارات بل اخره خپل سرمایه گذاری په دغه ځوان کول باندې کوي، تر څو وکول شي د جګړې د دوام لپاره، د خپل ستراتیژیکو د ګټو د استفادې لپاره، د دغه قشر څخه استفاده وکړي، او دا مشر قشر د افغانستان په سوله باندې رامت شوی د کمسي ملامت سیمه غوند ورته دی منځل
توندلاری په توګه باندې اشاره کوي د مغه قشر د افغانستان کې غوړی سول راسي او داسې ویل کیږي یا شاید په دې توګه باندې چې د افغانستان حکومت غوړی چې لکه متسم هغه غوندي د طالبانو ته یو ګوند جوړ کړي او په ډول باندې حکومت کې شریک کړي کچې دوی لپاره یو ګوند جوړ شي د طالبانو په نوم تحریک په نوم یا کوم بل نوم باندې د طالبانو په صفوفو باندې جګړې باندې څومره مثبت یا منفي اغیزه کولای شي ګوري که اجماع ملي رامنځته کیږي که ټول ټاکنې رامنځته کیږي که هر بل ائتلافي حکومت رامنځته کیږي که په هغې کې طالبان شتون ونه لري د حزب اسلامي شتون ونه لري دې دا معنه ده چې موږ په لوی لاس باندې جګړې ته دوام ورکوو افغان حکومت باید د دغسې یو جوړښت د رامنځته کولو لپاره نه یوازې افغان حکومت ټول هغه خواخوږي اسلامي هیوادونه د افغانستان سره هغه که عرب دي که هغه کاجم دي هغه که په سیمه کې دي او که د سیمې څخه بهر دي ټول باید په دې تکل کې سي سي یو نه یو ډول طالبان په دغسې یوه روحیه باندې مات کوي دا یو ښه اقدام دی که چیرې د دوی لپاره سیاسي دفتر یا سیاسي ګوند جوړ شو ډیر مثبت اقدام دم دغه ورته اقدام د حزب اسلامي ډلې په وړاندې ونیول شو سي اوس موږ ګورو چې حزب اسلامي په جګړو په لیکه کې او درنګه په خپل سیاسي دریځ کې ډیره کمزورې ده اما فکر نه کوم چې ډیر خطرناک بریدي په شاه شهید کې وکړي حزب اسلامي چې بېڅاري وي وزیر صاحب لنډه توګه بحث چې باندې کوو په دې توګه باندې چې که چیرې د طالبانو دغه منځلارو ته لکه متسم اغا ته حزب جوړ شي ګوند جوړ شي او دوی په حکومت کې په یو ډول باندې شریک شي د نورو توندلارو طالبانو چې په خپله متسم هغه ورته اشاره کوي د جګړې مشروعیت باندې څومره اغیزه کوي مشروعیت د جګړې بیا څومره تر پوښتنې لاندې ځي زه فکر کوم چې ډېره به مهمه یي چې خپله ملا ضعیف متوکل او اغا جان متسم او نور داسې طالبان چې په افغانستان کې ژوند کوي یا په نورو هیوادونو کې هغوی د جګړې په صفوف کې نه دي هغوی که یو د سیاسي ګوند یو سیاسي ګوند جوړ کړي او پر یو حرکت باندې دوی د مشخصو اهدافو سره دوی یو توافق وکړي او د طالبانو په منځ کې دوی د یو نوي ځواک په صفت سره پیدا شي کنه طالبان ټوله په مجموعي ډول سره خپل خواخوږي چې په منځ کې لري په منفرد ډول سره هغوی را جذب کړي او په کلو بانډو کې دوی فعالیت شروع کړي په انتخاباتو کې ګډون کړي زه فکر کوم چې دا به یو ښه اقدام وي او ورو ورو به د طالبانو صفوف ضعیف شي بله مهمه مسله دا ده بختیار صاحب چې د طالبانو صفوف اوس هم ضعیفه دي متاسفانه د افغانستان حکومت دومره کمزوري دي چې هغوی قوي کړي دي زه د تېره هفته په هلمند ولایت کې وم اصلا هلته حکومت وجود نه لري د طالبانو صفوف چې هغه د هلمند او قندهار دي هغوی په زوره هم اوس جګړې ته نه ځي هغه سیمه کې چې حکومت نشته تا سړکو ته نه راوځي مګر هغه طالبان چې هغوی د القاعدې په ذریعه باندې یا د پاکستاني طالبان په ذریعه باندې راستول کیږي هغوی اصلا جګړه کوي افغاني طالبان اوس ډېر جګړه د دوی په لاس کې نه ده او دوی خوشبینه هم جګړې ته نه دي متاسفانه چې حکومت دومره ضعیفه دی همدې حکومت لخوا او د طالبان لخوا همدغه ولس هره ورځ ځورول کیږي وژل کیږي بې کوره کیږي ټکول کیږي بیا هم څوک ورته پاملرنه نه کوي ولس هم مجبور دی چې بې تفاوته پاتې شي حکومت خو اصلا ستنه حکومت پر مثال والي نه یي قومندان هم توجه نه کوي نور هم توجه نه کوي بالاخره په منځ کې ولس راګیر دی او ولس له منځه څخه هر څوک استفاده کوي که یقینا هم حکومت ولرو یو شی اداره ولرو او ښه سازماندي ولرو زه اطمینان درکوم چې طالبان به په اوسني وخت کې هیڅ جګړه ونه کړي او د دوی صفوف به خپل انشا پیدا کړي او جګړه به ختم شي کوم بس چې په آخر کې وسو چې طالبان به ښیي چې د سیاسي لارې څخه خپل ګوند جوړ کړي او حکومت یې سپورټ کړي زه فکر کوم موږ تاسو د افغانستان خلکو ته معلومه د حکومت هغه غیر طالباني سیاسي ګوندونه چې د هغه در کماله سپورټ کړي دي او موږ دا شواهد لرو چې دلته خارجیان او حکومت کې بعضې کړی کستن غواړي چې دا جنگ دوام وکړي دي د بلډنګانو خاوندان سي د مځکو خاوندان سي زه فکر کوم دلته بعضې څه شته چې هغه طالبان دې اتنامه ده کې اوله ورځ زه ما تاته ویلي چې جنگ کړه د طالبان سکوت بعد شروع سو موږ دا شواهد لرو مخکې هم تاته په دا مېز کې ویلي چې جنگ د بعضو کړي د خوا په کسته شروع سو نو زه فکر نه کوم چې طالبان تغه زمینه برابر سي بلکل په جنگ کې ګټه یقینا موږ ډېر خلک وینو نامدار خلک چې پنچر بسکل نه درلودي اوس په میلیاردو سرمایه لري نو دا د جنگ د وجه زه فکر نه کوم چې دا خلک ډیره مننه کوم تاسو ټول چې په دې بحث کې ګډون وکړ کور مو ودان تاسو لیدونکو نه مننه کوم چې تر دې دمه زموږ ملتیا وکړه تر بیا د خدای په امان